السلام علیکم. خوشخبری دا ده چې د تالا شمس خان پل باندې چې کوم پل روانو هغه الحمدلله نن آخرنی مرحلو کې دی، چت پې نن غورځېږي او انشاءالله چې د جولای په میاشت کې به په دې باندې باقاعده ګاډي پورې وځي. نو کومه غټه ستونزه چې جوړه شوې وه چې د دې پل د وجې نه باجوړ، چترال، اپر چترال، اپر بیر او دغه شانتې نور علاقې ډېر زیاتې متاثره شوې. الحمدلله دغه ستونزې به اوس الله پاک ختم کړي. ډېر غټه قربانۍ نه پکې خلکو ورکړې، خلکو تکلیفونه برداشت کړه، بهرحال هغه تکلیفونه به انشاءالله اوس ختم شي د خیره سره. انشاءالله جولای میاشت کې امید دی چې انشاءالله په دې باندې به ګاډي روانه وای. نو دا اوس کار بالکل ښه په دې ځای روان دی، تاسو وینئ او الحمدلله دا ډېر د خوشحالۍ خبره ده. کوم ګاډي چې تاسو وینئ مخامخ دا مسله به انشاءالله د خیره سره خلاص شي. د ډپارټمنټ مشران هم ولاړ دي متعلقه ورسره، مد انسپکټر صاحب تاسو ته مخامخ په نظر باندې راځي، دوی هم ولاړ دي او انشاءالله چې بس نن به دا لنټه چیرې نن دا به د خیر سره سرته ورسي. نو انشاءالله یو ځلې بیا ما چې تاسو ته زرترین اپډیټ ورکړم او تاسو وینئ کې بس دا ویم چې را د ټولو خلکو ته مبارکي ورکوم. سره شانتې ټیک ته سیاسي خلک په خپل ځای باندې په متعلقه کومې محکمې کې دي هم دغه شانتې کار شروع کړي. انشاءالله دا مسلې به درته نه جوړېږي. الحمدلله ډېر ښه کار روان دی په دې سره. آخر کې یو ځل بیا ټولو ته مبارکي ورکوم، خصوصا زمونږ بیماران خلکو ته تکلیف و دلته تعلیمانو ته به تکلیف و خلک په نوکرانو لتله او بار ملکونو ته به تلل، اکثر ویزه به خرابېدې. نو ورسیز کوم څومره ملګري د هغوی دپاره هم یو خوشخبري ده چې انشاءالله دا مسله به مستقل ته وخت ختم به شي. ډېره مهرباني، اجازه ورکړئ.